عبید خانه ورغلی خاوزی کی ګوره نن مو دې چې ولا سبا کې تقسیم جرح و تعدیل جرح و تعدیل د دې ولا تقسیم د تکي درد ہے تو جرح سے تی تعدیل سے جرح د تل شي سروي بنه ته عیب ولګي نقصان ولا خبرو کې سره د عادل نه ده زخم تیل شي زخم د ولګول ته چوت خبره واکې د زخم ولګول یو پتوري بنه زخم لګول یو خلی ولا زخمونه دي د ته جرح نه شي ته ول سره دا سره ذهن نه کمزور پل تعریف انده د جرح طعن تیل شي کنه نزی سره چوک سو وای دو د نزی سره والو کنه سو ویل سره دا حافظ نه ده حدیث کې څه په چا باندې جرح لګول غم دا غاري غان د مجروح ګرځي مجروح نه وتیاله درې مجروح ته د ویل راوړې دلیل لکه څه مطلب سند کې پروت وی کنه احادیث به چوک نه قبلې ډېر زړه سره ځکه زدا ور کیده کنه خلک یو نه سینو سو کی وی کنه سي هغه به تورسته معلومای کنه سره اختیار کې غدي دروي غېلی دا به زون ته خبره خوال به تی ووري جرخه د کوي کنه کې دا به ووري سړی نه نو دیس هر ایک جرا و تعدیل میں سے دو قسم پر مبهم مفسر اس تخپل خی جرا و تعدیل مبهم وہ ہے جس میں کوئی سبب جرا و تعدیل کا روی میں مذکور نہ ہو یو دا مبهم جرح یری دا سړی صحیح نه ویل سینه دوا جواخه یری دې شکول چار سکول کوم ځای سکول دلیل واخه چې تدلیدل یو سره نشي خیال کنه پولیس غونې انکوایری ورکی کیږي د انویسټیګیشن کې تفصیل وضاحت وکای دلیل بو تر وړي تویل د پلانکای سره د مجروح ته دی حافظه سینو کوم ځای کې حافظه سینه د واخه چویلی بل د سره وشته د کوم ځای کې غلطی کړي حدیث راوړي د کوم ځای کې غلطی کړي بل حدیث را میچ کو غلطی خني شوی چې شي خرابته یی ویل سره د بدعتي د چې بدعت کې اخته واخه نشي خیال نشي خیال خو سینه شو د بچوګ نه قبلې بس دوا سي زون سره وشتل شو دیس دي د مبهم شه تعدیل مبهم څه داغه کته ویلو څه دا سړی دل د حافظ د خود او ماشاءالله د سیاسي دي د نو واسه پر دروه شو دلایل نه غوړي ځکه ته خه خبره ده کنه بعد د لپاره خال واسه پر دلیل د نډیر غوړي صحیح ده صحیح تعدیل خو زخم نشي لګول جرا و تعدیل مفسر جشتل شي وہ ہے جس میں کوئی سبب جرا و تعدیل کروی میں مذکور ہو سو تسبب بخای یری د پلانکای عالم سینو ویل د وسی ونی ټپونه والو وسی ګرځول دا څه ساده وسپی ګرځول خو خود جهاد اعلی د دات سی د خو سره جرخه دانه امام ابو حنیفه او شاګردونو باندې خلک انده جرخه کوي کنه زدو واسیونو تمنډیر کولی نو واسیونو تمنډیر کول د خدي مجاهد سړی کور د توغنی سړی کول شي دا خاصه صحیح مثال انداسې چې جرخه ولګول کنه سیری دا غروی څه کوم روایت کې څه د مغن اور د امام بخاری نه دته سي امام بخاری خوراسته په 300 پلنکی هجری کې او تو د روایت کړه په دی هجری کې نو مو وګورو که زمانہ دو مخ تورسته به خو جواته خبره صحیح نشوه کنه یم د شته ویلو پوش خوز ته مخته چې قبولیت او عدم قبولیت جرا و تعدیل وز تندا خای کنه صدا جرح به کله قبلې او کله بنا قبلې دا ور کی خبر رسی کنه مو چو جرح قبول کو دا اوس خبره ته وکړه وز ته جرح مفسر و تعدیل مفسر دونوں بالاتفاق مقبول ہے د دوړه به قبلې جرح ته تفسیر ته توکو وضاحت توکو نور څه غوړي توضیح وشو واجه توخل واجه صحیح وا ټیک شو دا قبولنده شي ته تعدیل وکړه البته جرح مبهم و تعدیل مبهم کہ مقبول ہونے میں گو بعض بزرگوں سے اختلاف منقول ہے مگر زیادہ صحیح یہی قول ہے کہ جرح مبہم بالکل مقبول نہیں اور تعدیل مبہم مقبول ہے یہی مذہب امام بخاری و امام مسلم امام ترمذی و امام ابو داود و نسائی و ابن ماجہ و جمہور محدثین و فقہا حنفیہ کا ہے سرخہ خبر وشما چلو تعدیل مبهم شو هغه خالد سره قبلې خا خبر دوه که تو خا خبره هغه سره حافظ و غیبات کې خنه رغلی زیات نه زیات او دا خبره د لسه د کوم مراویون ولا خبرې څه بینه د سیو د سیو د نعوذ بالله پلانکای سره او د سی کړي دا غیبات کې نه رسی ځکه چې د دین حفاظت د پر ضروری د ست بدیروي ولا حالات چرک کوي فرق وکای چانس بین وکیا کنه بس رایبه باندې عمل کوي نه څه بزرګي شروع کی زو خیر د موفق موف نه چلیږي دو خبر دین د کنه دین د پر خلق زنونه قرباني دوست موفقای
دی که سره غیبات رسین دو غیبات دانه پیغمبر سن حدیث ته بقاعده څه غیبات یل چې شته شي مقصد دونه چې شي غیبات کې خلق خپلی ولا تأخذ بهما رفعة رأفة دین شونه کې نرمۍ بنه کوي ولا تأخذكم بهما رأفة فی دین الله سید د ټولو شونه کې نرمۍ بنه برتاو کوي نو دو باندې به تک کړی نظر ساتي تعصب بانه کوي کنه څه بیخي ته ځونه نه لګیا شي او نرمۍ بانه کوي ته سلو عدالت سره چلېږي انصاف ترازو لاس کې تله د انصاف په لاس کې څوک در کی نه ما خبره ده شعر نه وږي دغه دي څه قابله گو گرچه اگر تل شي مگر کاچی تاکی که زنه دوسی کړي دی منه د پرسمنی صحیح شو نیمو جمهور سره فقها دي محدثین دي علما ائمه تر دې پر صحاح ستا علما وګره دوه خبره کړي جرح مبهم نه قبليږي به ته لاګیاوي خو د شروط قبولیت جرح او تعدیل او د جرح تعدیل څخه قبلای کنه دي پر شرطونه خاص ضروری دي سا جرح مفسر و تعدیل مفسر کی مقبول ہونے کے واسطے مشترک شروط یہ ہدا شرطونه دي کہ جرح و تعدیل کنندہ میں مندرجہ ذیل امور پائے جانے ضروری ہے جرح و تعدیل سے د کوم سړی څه کوي جارح معدل دي کې لاندې شرطونه ضروری دي یو سړی ده یو عالم ده هغه را پوڅېدلو نن جرح کوي چا باندې نن منه یعنې ماغې زمانې خبرې هغه کې شرطونه ګرسته ده کوي دا متول کې شرطونه کس ته نقشې جوړه انجینیر یې که څنګه خپله سره کوټې په چوره واغورځوي نه قبلی چو کنه پند ناز د لګیای ځونه نه نن سبا خو د کوم شیون بینه دا خو مناقل یو کنه یو ناقل یو بنانه والا مؤسس وی کنه مو مجتهدینو په باره کې لګي مجتهد د پر دا شرطونو کې نمبر 1 علم س عالم وی چې باندې جرح تعدیل کول الله به قبولول شي نمبر 2 تقوا س الله نه یریږي خوف خدا بو سره اخرت طرف ته ممیل ورع پرزګری ورکی اعلی درجه ورکی وی صدق دروغ هیڅ قسم ته دروغ ونه کې اختیا وکړي صرف مقصود دی خدای نظر دی دا مقصد نه چې چوک مخ ته ورسته کوم دی خو مقصد دی الله ناراضي شي کنه له دین کې نقصان را نشي خو ملغلره ده عدم تعصب نه قومي تعصب ورکی نه دیني تعصب ورکی نه پرټي پلې نه د سیس خپل پرټي پر مایل خپل کې دی پلا او نه زوت یا خاندان د پرېر د خموی لکی روي د خیر د دی بنې جر خاصنګي کوي کما کله دوی مخبلوان دي نه تو خبر نه چلیږي هغه په مخ کې پلور روشي کنه څا کې غلطي ورکی ډاره کې صحیح نظر سره خای کبه پر دای سړی د انډونیشیا اوسیدونکو دي ولې هغه یې صدا بالکل صحیح د زون سره قرباني بقاعده ځکه چې مقصود یې الله یې څه کوي د خلکو باندې زون مړی چې خو د چونخ په لګي دین یو داسې د خپل کې خپل چې د معرفت اسباب جرح تعدیل جرح و تعدیل د جرح تعدیل ول اسباب با پیژاندې کوم سبب دی واجنه جرح په چو کول شي کنه او کوم دی واجنه نشي کول څه واجنه سړی مجرو کیږي عدل کیږي داغه او هر خاص جرح مفسر کې مقبول ہونے کے واسطے زائد شرطی ہے به د جرح مفسر د پر خصوصی شرط دا هم ده کہ جرح کننده غیر متعصب ہونے کے علاوہ متعنت و متشدد بھی نہ ہو دا خبر اور کی ضروری ده یو متعصب وی کنه متعصب خپل قوم د پر لینډ وال خپل قوم د پر جانبداري کول خپل خاندان د پاره خپل وینې د پاره خپل علاقې ول د پاره خپل ژبې د پښتون د پښتون مله نرم ولا بس دا ولا بل څوک نه منم دا خو پنجابای د لری دی خبر زمانه نه خدای بنده دی کې ته دی تا ګوره صدا مسلمان د کنه د صحیح غږی کنه یاله رسول لپاره گی کاسي بل شي د پاره به دي کې دوی خبر راغله لګا وای یو خدای ته اوس مثال تخپل قوم چتاوي نور قومونو باندې داشه یو داسې دی خپل قوم په واجه سره بل قوم ته ترقی ورکړي خپل قوم په واجه څنګه خپل قوم د څه غلطي به مخالفت کول شي کنه به مخالفت کوي واجب ده در باندې قومیت د پیغمبرانو قومیت کوي صحیح شي کی قومیت ته قومیت سره د محبت په خپل زوی ده لکه دای مو علاقې خال دی کنه زو سټویل جوړون دوته جوړ ک ما جوړه پر د علاقې کې ځکه ستو بنوال اندو حق ته څه دین کې د شی پیغمبر لسم ټول نوال خپل خاندان سره نه کټ کولو کڅه صحابه او تیل یوس د کوم کسون څه گیر شي د جنگ بدر کې نور بس کو خار چور کې ورور ګر د چور کې پلانکای کا د چور کې پلاکای روکه اختیار په خپل لو سبي قاتل کو عمر سي وته نو ویلي خو بیا پیغمبر سم رحم نه کو روستالو صحیح ده کوم ځکه ونه دین کې دراړ څه نه رسي دراړ دیول نه چو دیږي بیا
خیر ده که موفی کی خو که دین کې دراړل تل به هیڅ کلمه برداشت کوه دی چو پلارا ما برداشت کوه بازه صحیح شو صحیح شو شیشی غونی بل شه د متعنت باندې متعنت پیژندې تعنت زید کې روشي خد ته پاتې سپلانکای سړی په حق د دې حدیثه سي د دې ممیلا سي د نظریه سي د صرف چې شکر غلې زید کې زی لار کړي کنه سي زوال نه و در دې صرف زکاس دی مو بدنوم کړل زویل د سي بدنوم کړي ولا مو سپک کړي و در مو لار کړي شرمولي و در د زنا پرېګاده دې ته تعنت نیل شي سیدا عنت نرواتل بل متشدد تشدد چې شته شي سختي تل شي یو خبره څه ده یو حد کې دا کنه تو لاس ډیګر نه د واخې جوړه 15 استخبال خبره بل ولا شي بیا کوزای 15 نه دسته ترمامیټر د لوس کې خاص ته قبلوي چوک نشي دسې ته خطر ورسره دسې شونه تاسو لکه علماء کوم ترمامیټر دا نه استعمال خپل نه پس ورکی خوای متوسطانه دوکا کوي کوم خل نه پیو سره چال کې دوکا کې وګورم سره حدیثونه پلانکا شه دا غریبون څه پیغه خو د هرختیا حدیث ته علماء پټ پټ ورولي کله زی بوزي سړی د پوارډ بول ما غو بني خبره څه کوله ډارې کسون هته په لوداري و د مولا حق سړی د حدیثونه بني د بل سړی څنګه دي سره راګي وای نه سای والی په نه کاسه د سې ډيري کړي په دوکا کوي خلکو سره چوپ نه پوي دا بنا کوي هاري خبرې ده اوس ګوره مخته بعض اسما محدثین جو جرم متعصب زت خای زنه د سی علماء محدثین مسرشتو ائمه دي خغاټ علماء دي کنه خو متعصب دي غول جرح نه قبلې مو علماء مولا بس کنه متعصب سره به نه قبلې خپل مذهب او دې کې مو ویلو کنه شرایطو کې کنه ها کنه بس ویل شو بس ډیر دارو کوتنی دا بس خپل مذهب له شون ډیر وړي لاغونی تل درنۍ په زور بخطیب بعد دي سیب سیده خبل ګره بعض اسماء محدثین زنه هغه محدثین ته اوس خای جو جرم متعنت ہے زیدنا لک پر خلی بس دا زنه د شون دي کانا س دینه چوغنه پکېږي خاله سړی کی ورکی وي خو بس د سیسا کاسون خدای د موترو کی کانا س ملغلری نور له خبري ابن جوزی رحمه الله دا څه ډېر خولي کتابونه لیکلي یار پن باندې ډېر خوندور دي کنه حدیثونه دی ول بس بل لړزون طرف ته خو مخور کی زیته ښه بل د بن عمر بن بدر مسیلی بل عمر بن بدر مسیلی صاحب د سیده بل د رزی سواغانی بغی سواغانی سید الاکی دی بغی سید ماغه طرف ته منسوب دی جوزقانی شول د کوم د مؤلف کتاب الابطیل دا یو کتاب لیکل ابطیل لیکل ارچ ابطیل نه بس صدا باطل شیخ ابن تیمیہ حرانی شیخ ابن تیمیہ کیا اشتو ہے سیدہ بل شد مجددین لغوی مؤلف قاموس دی قاموس لیکل ہے کنا عربی وغیرہ بنیا ها دی ولا خبری بس زړه نه خستل پکور بس بل شد بعض از محدثین جو جرم متشدد ہے متشدد چوک برا خالی بیت دا کسون نرا خالی بیت چوک را خالی ته معتدل کنه دی خلاف معتدل ټکست ابو حاتم نسائی ابو حاتم له لفظونه خال ډیر وروړي کنه یو نسائی بیل د خدا بیل ابن معین رحمه الله دې ول ډیر وروړي خال کنه یحیی ابن معین قطان کې دا ابو ختم خونه دی هغه ولا نه ده ابن قطان شولو یحیی ابن قطان د بیل غدا یحیی قطان بیل د ابن خبان ډیر زوت وروړي دی ول ډیر دی شتو دي دوله کتابونه شو خاجر او تعدیل می تعرض ته دای دا زیروی د مسره نیم علماء یا څو علماء دی غیڅ د دل د پښتو واجیار وړي ته دغه یغه پلان قاعده اغه نه زنه موجود دی غوځ د سیده سیاسي نه مسره علماء چې ته دي ځخ نه نوس کنه خ کتابونه غږی د سیاسه مغاد غږی کی کتاب د سیاله کوم مصنف خوځي کې به ته شبه کوي دو د تیس وازن کای بکنه انصاف چیته د تل چشت مرغړز جلوبی تلکایا چو ته خودشته کو دروغ نه دنا ور وچی زیتی د زبان د سیکای ایک روی میں جرا و تعدیل کی تعرض کی بظاہر 4 صورتیں ہیں څلور صورتونو د سیسا کی تعرض واجب پیخیږي جرا مبهم و تعدیل مبهم جرا شی د مبهم واجب نه بیان تعدیل یا مبهم د واجب نه بیان صحیح ده کنه د سره غلی خبل جرا مبهم تعدیل جرا مبهم و تعدیل مفسر جرا مبهم ده تعدیل مفسر ده صحیح ده اسون صورتونه دوړه مبهم دوړه مفسر یو مبهم بل مفسر کراس نشونه لګو خاص د ذکر کړي صحیح ده جرا مفسر و تعدیل مبهم جرا مفسر و تعدیل مفسر خو زګره پہلی اور دوسری صورت میں جرا غیر معتبر اور تعدیل معتبر ہے خاکنه کله جرا مبهمی دو شده اول غیر معتبر ده خاکنه اول دو صورتونه کې کنه
جرح معتبر نه ده کنه څه مبهم وي صحیح ده تعدیل ورکې مبهم ده صحیح ده کنه جر ورکې غیر معتبر تعدیل معتبر ده صحیح شوه دوسری صورت ته لوړ شه جر ورکې مبهم ده کنه دو غیر معتبر شو تعدیل مفسر ده بیا خاص معتبر شو تیسری اور چوتھی صورت میں جرح معتبر اور تعدیل غیر معتبر ہے جرح بیا معتبر درم شلرم کی څنګه جرح مفسر ده دو معتبر شده بلکې جرح مفسر تعدیل ورکې مبهم ده مبهم وي هغه به غانوي خکه جرح مبهم و نشي قبلول تعدیل که مبهم یا قبلول شي خیر ده زنه زوی کی که تعدیل مفسر بیا قبلول شي که به داسې شولو چې جرح مبهم شو تعدیل مفسر شو بیا جرح قبلول نشي ویل ظلم تعدیل مفسر ده که به جرح مفسر و تعدیل مفسر بیا جرح قبلای ځکه زدي کې سره اوس وازن ټکر راغله دوړه مفسر شي صحیح ده صحیح شو او ته خدا خبرو کیه بشروطی कि वो जरा मुफसर किसी शख्स से सादर ना हुई हो जरा चवाला څه قبله مفسره داسې سړی به نه وي کړي جو جرا کرنے متعصب یا متعنت شمار کیږي دا به نه د پوسه کسون تیر شو دا متساهل بنی متشدد بنی متعنت بنی مایل بنی جنب دور بنی بلنکای بنی خاصه صحیح شو فائدہ وای فائدہ ته یې کنه زیوا فائدہ لیکلی حضرت صاحب امام الائمه سراج الامه امامنا الاعظم امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق جو بعض کتب مخالفین میں جرح منقول زنا علماء اس نے امام ابو حنیفہ نوز باللہ دسیہ وہ ہرگز مقبول نہیں ویلے اس لیے کہ حضرت امام صاحب کے بارے میں ہر قسم کی تعدیل تو اظہر من الشمس ہے صحیح شورا رہی جرح سو بعض محدثین کی جرح مبہم ہے زنا جرح مبہم ہی شہیدی اور بعض جارحین خود متعصب و متشدد و متعنت ہے اور اوپر مذکور ہوا ہے کہ اسی جرح و مقابلہ تعدیل ہرگز معتبر نہیں ہے الرفع و تکمیل فی الجرح و تعدیل